हाइड्रोथोरेक्स तो वही मंगा हाइड्रोथोरेक्स मंगवायु चिकला जमंगा पथोरेस कैविटी के फ्लूइड द नॉर्मल ना सेवाशी एक्सेसिव एक्युमुलेशन ऑफ फ्लूइड शी पथोरेस कैविटी गेट इज कॉल्ड हाइड्रोथोरेक्स या तमंगा फ्लूरल इफ्यूजन हम वही सो दो फ्लूरल इफ्यूजन चिकला द लंग्स ना सराउंड फ्लूरल फ्लूइड सेवाशी तो सेवाशी फ्लूरल फ्लूइड सेवाशी नु मतलब वही फ्लूरल इफ्यूजन होता वही बल जमु सर दे हाइड्रोपेरिटोनियम सदे हाइड्रो पेरिटोनियम हाइड्रोपेरिटोनियम सत वही मंगा हाइड्रोपेरिटोनियम मंग वही जिकल जमंग पे एब्डोमिनल कैविटी की फ्लूइड द नॉर्मल अमाउंट ना सिवा राजा मशी एक्सेसिव एक्युमुलेशन यूशी इट इज कॉल्ड हाइड्रो पेरिटोनियम जमु चिकम द पेरिटोनियल मेम्ब्रेन दे पदे खेटा की पाई की फ्लूइड द नॉर्मल अमाउंट ना सिवा शी दे तमंग बल नु वेले शु एसआईटीज होता वेले शु सो तो वेले शु एसआईटीज होता वेले शु खा बल जे कम दे हाइड्रो पेरिकार्डियम दे सदे हाइड्रो पेरिकार्डियम हाइड्रो पेरिकार्डियम को पीछे नहीं करना सो तो वही द हार्ट नगीर चपेरे यो लेयर दे गई तो वही पेरिकार्डियम चिकल पागे के फ्लूइड द नॉर्मल अमाउंट न सिवा शिनो मु वही पड़ड़ की उबोश वाले सो शोरे पड़ड़ की उबोश वाले बल जे कम दे सदी बल दे के जमुंग सारा लोकल हम दी सीधी लोकल लोकल एडीम आ जकम दा लोकल एडीम आ दा छी ओसड़े मची उची छी छी उची छी मची उची छल तक यो रिएक्शन स्टार्ट शो सो स्टार्ट शो यो रिस्पांस स्टार्ट दे जमुंग द बॉडी नो पा गजे के जकम दा नम स्वेलिंग की या गजे पर सी खुदा लोकल लोकल लगा दा सदा लोकल एडीम आ दा खबर पुई गई उस पता के बारे खबर एक और आजू एडीमा कास्की की संग अदी पैथोजेनेसिस सदे पैथोजेनेसिस सदे तो सद वो जीना अदा की देखो गोरे हम पबोड़े के ब्लड वेसल्स भी सभी ब्लड वेसल्स जो पाई की भी ब्लड सभी पकी ब्लड पर ब्लड के भी दो कंपोनेंट्स ये तो मुझे पाम्ड एलिमेंट्स सो तो वो पाम्ड एलिमेंट्स अबल तो वो प्लाज्मा पर देखो पूछे गए क्या फॉर्म्ड एलिमेंट्स ऑफ प्लाज्मा जिकम दी दी कार सही द ब्लड जिकम दे टिश्यूज ता सप्लाई कई द ऑक्सीजन द ग्लूकोज द अमीनो एसिड मुख्तलिफ किस्म सही ने जिकम दे अगर उड़ी और टिश्यूज ते सकई सप्लाई कई फॉर एग्जांपल द टिश्यूज दी दस दी टिश्यूज इज अमंग द बॉडी टिश्यूज दी क्लियर दा कना अरे से पूछेगी कना द टिश्यूज दी उस पदे की गरी से देखो गोरा द एरिया जकम दा दे तो वही इंटस्टिशियल स्पेसेस द दो सेलों पर मांस के जकम स्पेस दे तो सो इंटस्टिशियल स्पेसेस हो तो वही और पदे की फ्लूइड प्राते दी सब प्राते दी पकी फ्लूइड पकी प्राते दी नॉर्मली और द एरिया जकम दा जमु सारा ब्लड दे पदे की फ्लूइड दी सीधी पकी फ्लूइड दी पकी उस चक्रल तक नॉर्मल सकी की ट्रांसपोर्ट कीगी नो द दे ब्लड ना द ऑक्सीजन दे लगी सदे ऑक्सीजन द ऑक्सीजन ओ पार बीसीस के दन ने भी करा ऑक्सीजन के दन रगल है करा बल जे कम दन ग्लूकोज दी दल द केराल प ब्लड के द दी दल त के ट्रांसपोर्ट संग की गई नो द दी ब्लड ना प्लाज्मा लीक शी द इंटरस्टिशियल स्पेस ता सिशी लीक शी लीकिंग यू शी और प आगा प्लाज्मा के ससर दल द के रवोड़ी ऑक्सीजन रवोड़ी दल द के ग्लूकोज रवोड़ी जे कम दल द के डिजायर भी ددی ددی سل ڈیزائر وی دی تس سا پکار وی آغا شین دل دکی ٹرانسپورٹ کی صحیح دا بیا آغا پلازما واپس بیگ زی واپس بیگ زی چر دزی بلڈ تا چر دزی بلڈ تا زی چو واپس بیگ زی نو ددی ٹیشوز نا چکم ویسٹ تی چکم ویسٹ مٹیریل لی لکه زمونږ سره سره جوړی دی شیدل تکي کاربن ډای اکسایډ شو شو کاربن ډای اکسایډ شو مثال کې تور پر نور چې کوم داسې
پروتین ویس مٹیریل چکم دی هغه شو دا چکم دی نو واپس لړ شي بلډ ته چرته لړ شي بلډ ته لړ شي اوس دلته کې راتګ او واپس تګ بلډ دا لیکینګ څنګه وشو واپس لاړې څنګه دا یو کوېسچن دی ٹھیک ده نو دلته کې دوه فورسز کار کوي تاسو ته ما ویو چې څو دی ته موږ څه وایو دلته کې دی پلازما پروټین دی پکې سدي پرې بلډ کې دنه سدي پلازما پروټین پلازما پروټین کار څه دی دا د واټر ځان سره هولډ کوي واټر ځان څه کوي هولډ کوي چې دا زه د دې بلډ ویسه نه بهر ونه وځي پلازما پروټین څه دی دا څه کوي دا چې کم دی د واټر ځان سره هولډ کوي چې دا د بلډ نه بهر ونه وځي خودل دکې مې پرېشر په دې باندې لګي چې ایتم وې هایډروسټاتیک پرېشر سو دوی هایډروسټاتیک پرېشر دلته کې هم دا واټر د اماونټ چې کم نه دا برقرار ساتل پکاري کدل دکې کمیږي نو مسله راځي مسله راځي کنه نو دلته کې پلازما پروتین دی چې هغه ځان ته واټر هولډ کوي دلته کې کوم د هایډروسټاتیک پرېشر په لګي هغه ځان ته واټر هولډ کوي او بل دلته کې زموږ سره چې کله موږ د بلډ ویسل سټراکچر وایو نو دا دلته کې دا لیکینګ چې کوم دی په کیپلریز کې لازم خبره ده بکیږي ټیک شو چې په کوم ځای کې کم شی نه وي دا غیر هغه ته به زیات زور کوي هغه ځای ته بزان رسي د ډیفیوژن په ترو باندې موږ ډیفیوژن ویل ټیک شو ها نو اوس د پروتین دا پلازما پروتین جوړیږي په کوم ځای کې دا جوړیږي په زموږ سره په باډي کې وارګندې چې موږ ته وایي سو لیور ورته وایي سو دوی لیور لیور چې کوم دی دا پلازما پروتین جوړي او بلډ ته شامل وي څوک جوړي لیور او په بلډ کې د څه کارو د ځان سره واټر مقدار چې کوم دی نارمل ساتي څنګه ساتي نارمل ساتي بل چې دا جوړيږي او راځي بلډ ته نو په بلډ کې چې کله دا سی واشي نو بیا د وباسي څوک بیا یو بل ارګن دغه ته وي کډنی سو ته وي کډنی هغه دې نه سکي فلټر کوي او هغه ته وباسي په یورین کې کلیر دا اوس اډیما څنګه کیږي دا خو یو نارمل فیزیولوژي بلډ راځي بلډ راځي دا غین لیکینګ کیږي فلوئید او واپس ځي نو په ټیشوز کې خو اکسسیو فلوئید راځي معنی شول کړه اکسسیو فلوئید راځي معنی شول او د اډیما ډیفینیشن مونږ د څه کوجه اکسسیو اکومولیشن اف فلوئید ان د باډي سپیسز یا انټرسټیشل کیویټی اوس په دې کې مونږ سره ورو چینجز راولې دی خو غوړې لیټ پر سپوز په یو کس کې پلازما پروتین نه جوړیږي یا ډېر کم جوړیږي ډاکټر صاحب په یو کس ته پاره کې پلازما پروتین ډېر کم جوړیږي یا نه جوړیږي د نش برابر دی په لیور کې مسله ده اوس کې مسله ده لیور کې لیور سیروسز وته شوی څه وته شوی لیور سیروسز نو آیا د بلډ چې کوم دی دب د فلوئید ځان سره مینټین وساتي نشي ساتل دي نو بلډ واپ لیکيږي چرته انټرسټیشل سپیسز تا د پلازما پروتین کار سوز ځان سره واټر هولډ کول کنه ځان سره واټر څه کولو هولډ کولې نو دین به فلوئید چرته لاس کیږي هایډروسټاتیکس انټرسټیشل سپیسز تا دلته کې فلوئید ډیری دلته فلوئید سي ډیری او واپس په پدې کې دونه کیپابিলিটি نه چې دا واپس واټر ځان تا ابزورب کی بلډ ویسلز نو یو کنډیشن دا شو چې زموږ سره هپاتیک پرابلم وی دا غي د وژن زموږ سره کې دي شي اډیما کې دي شي څه کې دي شي اډیما کې دي شي بل خبره ته کوم لیور نارمل لے کډنی کې پرابلم ده کډنی کې څه ده پرابلم ده چې کم پروتین جوړیږي هغه کډنی وباسي ا کډنی څه کوي وباسي د باډی نه بیا بسي بیا بسي چي دي بیا هم چې کم د اډیما کاس کیږي سبا کاس کیږي اډیما پلازما پروتین نشته ر واټر واپس وسل څه نه زی ها ولی کډنی دا کار دی وکی دی ما ته توی چې ډیر اماونټ لګ اماونټ کې په نارمل کنډیشن کې ډیر ماینوټ اماونټ کې دا سیګریټ کوي چې زمونږ ټیسټونه نه راخلي زمونږ دا ټیسټ چې موږ کوو د یورین ټیسټ هغه نه راخلي هغه زمونږ سره نیگیټیو راځي پای کې اوس ولی دا کوي دا زمونږ سره ډیزیز دی ګلامیرولو نیفرایټس یو ډیزیز دی اور ادلې مو ده ګلامیرولو نیفرایټس یا نیفرایټیک سندروم نیفروٹک سینڈروم په دغه کنډیشنز کې سکیږي کډنی پروتین اوباسي د کډنی چې کوم بومن کیپسول له اغا کولاو شوی سول سولف شوی په هغه کې چې کوم د پروتین پاس کې دی شی بیا خبره پوهیږي
دا یو اب نارمالټی رسدا اب نارمالټی دا پاره کې سویلنګ کی سکی کی سویلنګ کی یو کنډیشن دا پروتین جوړې ده نشي یو پروتین یو کنډیشن دا شو چې پروتین اوبا اسیډ ير د باڈی نه پدې دوه کنډیشنز کې بس کی کی سویلنګ راځي اوس یو بل خبره ته کوم ماته استا دلته کې وی چې دا فلوئید دلته کې جرا شنه د دې لیکینګ وشي سو شي لیکینګ وشي یاد ساتي دا فلوئید واپس 100% نه زیری بلډ ویسل ته نه ابزارب کی 100% ابزارپشن نه کیږي سکی کی دلته کې چې کله فار ایگزامپل 90 لیټر راغې فار ایگزامپل خبره کوم ښا 90 لیټر بلډ راغې یا 100 لیټر راغې نو پدې کې با 90 لیټر واپس دي ویسل تا او دا 10% دلته کې پاتې شي انڈسٹریشل اسپیسز کی ٹھیک شو خود آگے دپارہ پادکی گی نا چدل تک برا جمع کی آگے دپارہ نظام یا ابل سسٹم جو کڑے چاہیے تم وہ لیمپیٹک سسٹم ہوتا ہوئی سو دو لیمپیٹک سسٹم ہوتا ہوئی دا 10% فلوئڈ دے لیمپیٹک سسٹم تراش او بیا جی واپس سرکولیشن سرا ملاوی نو سم ٹائم بدل تکی پد لیمپیٹک سسٹم کی دیو شیز دو جنا ابسٹرکشن راشی ادل تکی ٹیومر شوے دے اور دا ٹیومر سے کم دے پدے ویسلز بانے سرا ولی پریشر را ولی زور پہ را ولی دا سے اور دا بلاک کئی دا سا کئی بلاک کئی نو دا 10% فلوئر برا جمع کی گی را جمع کی گی را جمع کی گی اخیرہ کے بدا دے سوشی اڈیما بکیوش نیو کازی دام دے دا.